له څه پتنه دې را څه شروع کړې ده. نو ولې دا دا څو ورځې دې کېږي؟ مخکې به روزانه راتلی و، اوس چې کم دی نو نه راځي. نو تا ته خو انګلیش هم نه درځي، نو اوس څه چل وکړو؟ وان ټو فور پنج او سکس. نو ستا دغه مکمل ما توکه ونیوله. مسیو جواب راکا لابیو. Thank you. How are you? Hector. Okay, bye. I love you. Okay, I love you. 1, 2, 4. Bye, man. Bye, bye, Pat. Bye, bye, Babu. Bye, bye, Babu. Rápida!